بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا نننی ویډیو لیکچر چې کوم دی په دې کې به موږ زیات د کیټون بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ د کیټون او د الډیهاید فزیکل پراپرټي باندې بحث کوو. فزیکل پراپرټي اف الډیهاید ان کیټونز. پوینټ نمبر 1 چې کوم زموږ سره لوور الډیهاید دی. لوور الډیهاید چاته وایي چې په کوم کې کاربن کم وي، لکه فار ایگزامپل فارمالډیهاید یا اسیټلډیهاید. په فارمالډیهاید کې یو کاربن دی، اسیټلډیهاید کې دوه کاربن دي. هیو ویری پنجنٹ سمیل. د دې چې کوم سمیل دی ډېر زیات پنجنٹ دی، لکه څنګه داسې یو سمیل دی چې کله دا سمیل په موږ ولګي نو هغه پرنجي را باندې لګي، داسې یو سمیل دغه کوي. څوک؟ فارمالډیهاید او اسیټلډیهاید. او د دې نه چې کوم هایر کیټون دي او الډیهاید دي، یعنی د دې نه چې کوم نور هایر دي هغه کې کاربن سیوا دي، نو هغه موستلی زموږ سره که هغه الډیهاید دی او کې کیټون دي نو هغه زموږ سره موستلی پلیزنټ دي. سني پلیزنټ دي. د هغې چې کوم سمیل دی اډر دی، اډر ورته هم ویلی کېږي، د هغه خوشګوار دی، ښایسته دی. پوینټ نمبر 2 فارمالډیهاید is against it RTP. فارمالډیهاید چې کوم دی واحد په الډیهاید کې واحد فارمالډیهاید دا زموږ سره په روم ټمپریچر ان پریشر باندې دا زموږ سره سني دا زموږ سره ګیس دی. سني ګیس دی. وایل ادر الډیهایډز د دې علاوه چې څومره نور الډیهاید دي یا زموږ سره فار ایگزامپل په کیټون کې ایسیټون زه واخلم، دا به زموږ سره ولټایل وي او څه به وي؟ کلرلیس لیکویډ به وي. ولټایل څه ته وایي؟ ولټایل هر هغه لیکویډ دپاره استعمالیږي چې کوم لیکویډ اټومیټیکلی په خپله سپنټینیسلی دا کنورټ کېږي ګیس ته، او کلرلیس هم دي او کلر هم نه لري. څه دي؟ دا لیکویډ دي. مقصد د دې څه دی چې کوم زموږ سره څه دي چې کوم زموږ سره الډیهاید دي نو هغه به زموږ سره څه وي؟ هغه به زموږ سره ولټایل لیکویډ یا اسیټون شو نو دا به زموږ سره څه وي؟ ولټایل لیکویډ وي. ذهن کې راغله خبره؟ که فرض که تاسو بیا ورو ته ورو کاربن سیوا کوئ نو بیا ورو ته ورو فزیکل پراپرټي کې څه راځي؟ چینج راځي. که فرض که موږ 40% میکسچر راواخلو، د چا میکسچر راواخلو؟ د فارمالډیهاید موږ راواخلو. فارمالډیهاید موږ راواخلو، فارمالډیهاید فارموله زموږ سره دا ده سی ډبل بانډ او یو ځای ډبل ځای ټبل څه موجود دی؟ ایچ موجود دی. او دې سره واټر موږ میکس کو نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ فارمالین ویلی شو. یا فار ایگزامپل سم ټایم کارډ موږ داسې په پریویس لیکچر کې دا خبره کړې وه چې فارمالډیهاید آر سم ټایم کارډ دې ته به موږ څه وایو؟ فارمالین ورته ویلی شو. ولې ورته ویلی شو؟ ځکه دا موستلی فارمالین چې کوم دی ګیس دی موستلی موږ دا سټور کوو په څه کې؟ په واټر کې سټور کوو. نو د دې دواړو د میکسچر له موږ فارمالین نوم ورکولی شو. پوینټ نمبر 4 هایر چې زموږ سره کوم کیټون دي، مقصد دا دی کاربن تعداد پکې سیوا دی، د هغې بویلینګ پوینټ چې کوم دی دا به زموږ سره څه وي؟ د دې بویلینګ پوینټ چې کوم دی د هایر دغه نه یادومه سمپل کیټون او الډیهاید د دې به بویلینګ پوینټ زموږ سره څه وي؟ هایر وي. د چا نه به هایر وي؟ د الکین نه به د دې دغه څه وي؟ د الډیهاید او د کیټون به بویلینګ پوینټ سیوا وي د الکین نه او د ایتر نه. د چا نه به سیوا وي؟ د الکین نه او د ایتر نه. خو بټ کم به وي، بټ لوور به وي. د چا نه به لوور وي؟ د الکوهل نه دی بویلینګ پوینټ زموږ سره څه وي؟ کم وي. ټیک شو؟ خو که فرض کا د کاربن تعداد سیوا کېدو، د کاربن د تعداد د سیوا کولو سره سره د دې کاربن د دې الډیهاید او د دې کیټون، لکه فار ایگزامپل یو کیټون دی 3 کاربن دی پکې، بل کیټون دی 10 کاربن دی پکې، یو الډیهاید دی 2 کاربن پکې، یو الډیهاید دی 10 کاربن پکې دي. نو د 10 کاربن چې کوم دی د دې بویلینګ پوینټ څه وي؟ سیوا ایز کمپیر ټو 2. مقصد دا دی چې کاربن نمبر موږ سیوا کوو نو بویلینګ پوینټ به څه کېږي؟ سیوا کېږي. بل زموږ سره کیټون او الډیهاید دواړه زموږ سره پولر دي. سری پولر دي. په دې کې پولریټي شته. څه پکې شته؟ پولریټي پکې شته. دا پولریټي پکې د چا د وجې نه؟ د اکسیجن او د کاربن د اکسیجن وجې نه پکې موستلی د اکسیجن کاربن. مقصد دا دی چې اکسیجن چې کوم دی د های الکترونیګیټیو اټم دی. سني های الکترونیګیټیو اټم دی. د دې الکترونیګیټیوټي سیوا د الکترونیګیټیوټي های ده. نو د دې های الکترونیګیټیوټي د وجې نه زموږ سره الډیهاید او کیټون چې کوم دي دا موستلی زموږ سره څه دي؟ پولر دي. اوس اگزامپل ما تاسو له درکو چې د الډیهاید
او د کیټون د دې بوایلینګ پوینټ زموږ سره سوي زموږ سره سیوای وګورئ دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره الکین دی دا زموږ سره څوک دی الکین دی نو ګورئ 4 کاربن کنټینینګ الکین ته موږ بیوټین وایو څه ورته موږ وایو بیوټین نو د بیوټین بوایلینګ پوینټ زموږ سره 0 ډیګري سینټي آر ټي پی ذکر کوو روم ټمپریچر ذکر دا زموږ سره ایتر دی څوک دی دا زموږ سره ایتر دی ایتر زموږ سره سره یا د من ایتایل میتایل ایتر وایي څه ورته وایي ایتایل میتایل ایتر نو دا زموږ سره سره د دې بوایلینګ پوینټ موږ وګورو نو 8 ډیګري سینټیګریډ ٹھیک شو ها که فرض کوم الکوهول وګورو نو الکوهول زموږ سره سره د دې بوایلینګ پوینټ زموږ سره سره 97 د دې موږ څه وایو پروپینول وایو څه ورته موږ وایو پروپینول دا پروپینول زموږ سره سره په آر ټي پی باندې سره بوایلینګ پوینټ 97 اوس که فار ایگزامپل موږ کنسیډر کو دا ټول د چا سره کنسیډر کو دا ټول موږ کنسیډر کو دغه سره کنسیډر کو دغه سره د الکوهول سره موږ کنسیډر کو مین د الډیهاید او د کیټون کنسیډر کو د دې درې وانو سره نو موږ دا خبره کړې و چې الډیهاید او کیټون د دې بوایلینګ پوینټ سیوا وی د چانه د الکین نه د چانه به سیوي دلته وګورئ د ایتر نه نو د الکین او د ایتر نه بوایلینګ پوینټ سیوا دي وګورئ دا زموږ سره 1 2 او 3 کاربن کنټینینګ کمپاوند ته موږ الډیهاید ته موږ پروپینل وایو نو د پروپینل په آر ټي پی باندې 49 ډیګري سینټیګریډ دا بوایلینګ پوینټ دی خو د ایسیټون دا زموږ سره کیټون دی د دې بوایلینګ پوینټ زموږ سره سره د دې بوایلینګ پوینټ زموږ سره 56 دی مقصد دا نه چې پروپینل چې کوم دی دا دومره سټیبل نه دی ایسیټون ډیر زیات سټیبل دی ځکه دلته بوایلینګ پوینټ زموږ سره سیوا دی او دلته کم دی د دې دوه په کمپیریزن کې د الډیهاید او د کیټون بوایلینګ پوینټ به زموږ سره سوي زموږ سره به سیوا وي خو د دې په کمپیریزن کې دا دواړه چې کله موږ کمپیر کو د الکوهول سره نو د الډیهاید او د کیټون به بوایلینګ پوینټ سوي کم وي ولې ځکه چې الډیهاید او کیټون چې کم دي نو دا په خپل منځ کې هایدروجن بانډ نه جوړي او هایدروجن بانډ په انټر مالیکولر فورس کې په ډایپول انټریکشن کې د ټولو نه زموږ سره سترانګ فورس دی څوک پکې سترانګ فورس دی الډیهاید او کیټون سوري دغه چې کم دی هایدروجن بانډ پکې زموږ سره سترانګ فورس دی نو په دې الکوهول کې هایدروجن بانډ موجود دی کم بانډ پکې موجود دی هایدروجن بانډ په خپل منځ کې جوړول شي ځکه د دې بوایلینګ پوینټ ټولو نه سیوا دی هغه زموږ سره دی 97 ډیګري سینټیګریډ دی دا رې ماته تاسو اوس د الډیهاید او کیټون چې کوم نه دا زموږ سره په خپل منځ کې څه نشي جوړوي په خپل منځ کې لکه فار ایگزامپل فرض کوم وګورو زموږ سره موستلی په دې کې زموږ سره لیک اف څه شي دی لیک اف هایدروجن بانډ دی لیک اف څه شي لیک اف هایدروجن باندې که فرض کا منګه دغه وګورو فارمالډیهاید منګه وګورو څه وګورو منګه الډیهاید وګورو او منګ کیټون وګورو نو کیټون ته او الډیهاید ته زموږ سره ډایرکټلی هایدروجن نه راځي نو ځکه موږ دا خبره کوو چې په الډیهاید او په کیټون کې لیک اف هایدروجن بانډ او چې په چا کې هایدروجن بانډ دغه بوایلینګ پوینټ میټیک پوینټ به سیوای دلته هایدروجن بانډ ځکه سیوای دلته هایدروجن بانډ نشته ځکه کم دی پوینټ نمبر 6 پوینټ نمبر 6 دی ها پوینټ نمبر 6 زموږ سره سره لوور کیټون او الډیهاید کم کیټون او الډیهاید اګ کیټون او الډیهاید په کم کیټون او الډیهاید کې چې کاربن زموږ سره سوي 4 نمبر 4 کاربن وي نو دا به زموږ سره سوي دا به واټر سالوبل وي دا په واټر کې حل کیږي د څه د وجه نه د سولوبیلیټي د څه د وجه نه وي د سولوبیلیټي به موستلی د هایدروجن بانډ د وجه نه وي د چا د وجه نه وي د هایدروجن بانډ د وجه نه که فرض کا من هایر سره الډیهاید ان کیټون راو هایر الډیهاید ان کیټون څه ته وایي هغه الډیهاید هغه کیټون چې په کم الډیهاید او په کم کیټون کې د کاربن نمبر سیوای نو چې د کاربن نمبر پکې سیواو نو بیا به نان پولر سایډ به پکې سیوا کیږي چې کله نان پولر سایډ پکې سیوا کیږي نو بیا دغه الډیهاید او کیټون واټر انسالوبل کیږي نو دا بیا زموږ سره انسالوبل نو لوور چې کم الډیهاید او کیټون دي they are soluble in water in higher aldehyde and ketone دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره سالوبل نه وي د دې سالوبیلیټي به انکریز وذ کاربن سره څه کیږي کمیږي دا زموږ سره فزیکل پراپرټي اف الډیهاید اینڈ کیټون